سلامونه او احترامات ډیرو ګرانو قدرمندو ملګرو د ناساپی مشاعره په دغه لړای کې نن په سوات کې راغلی یو ډیر ګران محترم زمونږ د ټولو مشر او زمونږ د ټولو یار زمونږ ملګری د ارمان سراج صاحب خوا ته راغلی یو. را سره د هغه مشر ورور پران سراج صاحب او را سره مزار آزاد یوسفزی شاهد خان او داسې ټول ملګري را سره ناست دي. د ټولو ډیره زیاته مننه کوو. ارمان سراج صاحب ته به دغه ټوله ویډیو به هغوی ته بس د هغوی مونږ به پکې خبرې ډېرې لږې کوو. د دوی نه به شعرونه ډېره اورو چې وشوې مودې چې د خپل زړه سره زما جنگ دی سترګو د یار سره راغستې ناروا جنگ دی او د وړو شور یې بهانه که د دیدن په غرض په دیواله سر اوچت کوي د چا جنگ دی. ارمان سراج صاحب تخواش کومه اول د هغه نه مخکې د هغه رور تخواش کومه پران ته چې که خبره کول غواړي نو مننه بهي. بس حمزوی صاحب ډېره مننه چې تاسو سوات ته راغلی او بیا دلته کې په دې شپه کې رالی او دا ستاسو مینه ده او ډېره مننه چې تاسو دلته راغلی. ډېره زیاته مننه. مزار آزاد ملګری را سره هم دی او تاسو ته د ملګرو دا یاد ای چې دا په ګړای کې ټایم دا ساعت د پاوکم یوه بجه د شپې او ارمان دا مینه ده د شعر سره چې د پاوکم په یوه بجه باندې د شپې مونږ سره دی دلته کې ناست دی او مونږ ته شعرونه وایي. ارمانه چې څه دې په زړه وي بس هغه مونږ ته ووایه. جوړی بیا مې مازغدان کې جوړی بیا لونای کېږم بوله لونای کېږم په رښتیا لونای کېږم جوړی بیا مې مازغدان کې جوړی بیا لونای کېږم په یوه دې پوه نه کړو په قصه دې پوه نه کړو ملاجان لونای شي په ټپه دې پوه نه کړو زره چا نفرت نه کوم د دنیا نه نفرت نه کوم په انسان مې زړه خوږېږي د انسان نه نفرت نه کوم دا مې ټول د سرګلونه د ملا نه نفرت نه کوم بس دا قصه لالی وکوي عقیده لالی وکوي قرآن نه سونه کې دی کلمه لاره. وا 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 ډېر ښه ډېر مزیدار نظم یې راته ووي وایي که یو بل غزل راته ووایه نو بس ښه به وي. منمه مجبوري ده چېرته یار خو به ساتو. وا منمه مجبوري ده چېرته یار خو به ساتو خو دومره م ګرځېږي نو ما یار خو به ساتو. چاویل په دې راتللي ده ویلي چې راځم چاویل په دې راتللي ده ویلي چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو به ساتو. ډېر ښه چاویل په دې راتللي ده ویلي چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو به ساتو او دانشه زهر زهر بازی خلکو لدارو لستونی چی ساتنو پا کمار خوب ساتنو. وا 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 دیر زیاده مننه دا ارمان دیر زیاده مننه کهو چه نظم را سر شریک غزل را سر شریک پا دغا شیرونو مانده بخن اقوارم تاسو نا خدای پامانی با توام چه ستا دا هجر طور شپی خبری اکڑی پا یو سای را تخی خبری اکڑی چې پښتون پکې د ښې ورځې خاون شي مونږ د داسې نظریې خبرې وکړې د حجرې او د جومات تمیز یې نه زده دغه شیخ ته مې په دې خبرې وکړې. د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه. د خدای په امان.